دیر خلق د جمعیت علماء اسلام ټوپای په سر کی هغه وېما د جنت ټیکټ واغسته الحمدلله دا جماعت د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د زمانه نرا روان دي چې کوم پرشم کوم جندا د حضرت عائشه رضی الله عنها لوپټه وا په غزوه بدر کې هغه لوپټه د عائشه رضی الله عنها هغه د شانتی برګا جندا وا جمعیت علماء اسلام کې چې څوک شامل شي د دې نه مطلب نه دی چې دې سړی د جنت ټیکټ واغسته د دې دا مطلب نه دی چې مونږ ورته معاف دی د دې دا مطلب نه دی چې دته آیس حلال دی د دې دا مطلب نه دی چې دته نشه حلال ده د دې دا مطلب نه دی چې دا به جوارګر وي د جمعیت علماء اسلام په پاټۍ کې شمولیت د دې مطلب دا دی او زمونږ لوی لوی اکابر جناب شیخ الهند رحمه الله او مفتی محمود رحمه الله دا غوی د نقش او قدم پسې بزو او دارنګي ذلی رهنما جناب حاجی ظفر علی خان دا غینه علاوه د ام سی ون امیر جناب کریم صاحب جناب فضل رب صاحب او دلته چې سمرا مشران ناس دي به خاص کر لیکم ملګرو چې دلته شمولیت وکه زما استاد محترم حضرت مولانا عطا الله صاحب دامت برکاتهم د ټولو د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم چې مونږ ته په دغه بهترین پروګرام کې دغه مقدس پروګرام کې د شرکت دعوت راک د ام سی ټو امیر جناب رضوان الله صاحب جناب زاهد امیر صاحب الحمدللہ شب و روز محنتونه داوی فکر داوی محنت داوی جد و جهد داوی تدبر او داوی کوششونه الحمدللہ دا د اسینا زید کسان الحمدللہ نن د نورو پاټونه راووختل او دغه د حق په قافله کې جمعیت علماء اسلام کې شامل شو معززو کم کسان چې په جمعیت علماء اسلام کې نن شاملېږي دوی دې دا سوچ نه کوي چې دا د هغه خلکو پارټي ده چې دا غوی جنډا د ننه پورې نه ده جوړه شوې وی د جنډې اعلان به بیا کوو د نخ اعلان به بیا کوو الحمدلله دا جماعت د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د زمانې نه را روان دی د جمعیت علماء اسلام پرچم د جناب حضرت براء ابن عازب رضی الله عنه پر روایت باندې ثابت دی براء ابن عازب رضی الله عنه دا پرچم په خپل روایت د الله د پیغمبر نه نقل کړي مونږ د هغه پرچم لاندې راغلی یو چې کوم پرچم کوم جنډا د حضرت عائشه رضی الله عنها لوپټه وه په غزوه بدر کې عائشه رضی الله عنها خپل لوپټه شلولې وه او په هغې باندې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زخمونه تړلي وو هغه لوپټه د عائشه رضی الله عنها هغه دغه شانتی برګه جنډه وه معززو دا یو وعده به راسره کوی جمعیت علماء اسلام کې چې څوک شامل شي د دې نه مطلب نه دی چې دې سړی د جنت ټیکټ واغسته د دې دا مطلب نه دی چې مونږ ورته معاف دی د دې دا مطلب نه دی چې دته آیس حلال دی د دې دا مطلب نه دی چې دته نشه حلال ده د دې دا مطلب نه دی چې دا به جوارګر وي د جمعیت علماء اسلام په پاټۍ کې شمولیت د دې مطلب دا دی چې د دې کوم اکابر دي د دې کوم علما دي او زمونږ لوی لوی اکابر جناب شیخ الهند رحمه الله او مفتی محمود رحمه الله دا غوی د نقش او قدم پسې بزو ګناهونه به پرېږدو د الله نه فرمانی به پرېږدو به با الله دا پرچم مونږ ته ان شاء الله خیر او برکت راکړي تاسو بس یې کوی ډیر خلک د جمعیت علماء اسلام ټوپای په سر کی هغه وېما د جنت ټیکټ واغسته نه په دې ټوپای باندې تا ته آیس حلالیږي لکه په زور باندې وای د دې ټوپای په برکت باندې تا ته نشه حلالیږي د دې ټوپای په بدله باندې په بدل کې تا ته مونږ چې کوم دې معاف کیږي نه تا ته دا یو شیم نه معاف کیږي او دا یو وعده برا سره کوی داسې نمایندگان براولو چې مونږ د ایسوس مګلران ونیسو چې هغه له بیا د جیلونو نه نه راوباسي جوارګر ونیسو زمونږ دا کونسلرو پسې لاړ شي زمونږ دا امیدوارو پسې لاړ شي قاتل ونیسو دا امیدوارو پسې لاړ شي دا ایسوس مګلر ونیسو دا امیدوارو پسې لاړ شي او د مسلمانانو عزتونه لوټ کوونکي ونیسو او دا مشرانو پسې لاړ شي وی ځکه چې ما سره منډه والې ده د جیل نه را خلاص کی په دې کې زما استا خیر دی او که په دې کې زما استا تاوان دی په زور وایي
الله کا پدې کې زما واست اخر دې کتاوان دې زمنګ ټول نو جوانان دې ظالمانو تبا کړل کنه وای کنه یار زمنګ ټول نو جوانان دې ظالمانو تبا کړل کنه د جمعیت علماء اسلام نظریه دادا چې د الله په زمکه باندې به د الله قانون راوړي څوک چې د الله د قانون نه خبر وي پچا کې چې خپل اسلام وي پچا کې چې خپل دین وي څوک چې په خپل دینداري څوک چې په خپل د الله نوم اخلي څوک چې دغه مفسدینو شرینو سره جهاد کوي هغه خلک به ان شاء الله مخې ته راولو او دغه اکابرو حضرت مولانا شمس الحق صاحب الحمدلله حضرت مولانا عطا الله صاحب الحمدلله د دې اکابرو لمنه به ان شاء الله راټینګو راټینګو به کنه ان شاء الله غلطی فیصلې به نه کوو تاسو پرمر بم راضی ان شاء الله راضی به لار بم راضی اسپتال بم کیږي کالج بم کیږي ملازمتونه بم کیږي نوکرانی بم کیږي د هر څه به کیږي د هر څه به کیږي خدا سي نماینده بره ولو چې هغه کم سه کم د دین نه خبري ان شاء الله د هر څه به کیږي الکا دلته په دې تاثیر شب قدر کې مولانا مسمر شاه صاحب څومره کارونه کړی دا غومره کارونه څوک کولی شي الکا دا غومره کارونه څوک نشي کولی د جمعیت علماء اسلام کم نماینده منتخب نماینده تاسو له کار نه دی کړی ان شاء الله لارې بم پخیږي ترانسفرمرې بم کیږي سکولونه بم کیږي کالجونه بم کیږي خو د اوټ چې دا کومه پرچه ده د اوټ چې دا کومه پرچه ده دا یو قسم له امانت دی په امانت کې به خیانت نه کوو د اوټ چې دا کومه پرچه ده فتاوا حقانیه لیکي دا شهادت دی دا د دې خبرې گواهی ده چې دا کم سړی ولاړ دی دا اهل دی په دې کې دین شته اوس یو سړی ولاړ دی او په هغه کې دین نشته دا شهادت او دا گواهی لکه صحیح ده دا شهادت او دا گواهی صحیح ده د قیامت په ورځ باندې د دې ټول قوم لاس به یو ستابه ګریوالي که غلطه فیصله دی وکړه دې کوم ملګرو چې الحمدلله نن په دغه قافله حق کې شرکت وکړو ټولو ته ویلکم او اهلا وسهلا مرحبا ویم ان شاء الله په هر ځای کې به موږ ستاسو خدمتونه کړیم دي زموږ د جمعیت علماء اسلام چې کوم مشران دي الحمدلله جناب حاجی ظفر علی خان وس وی چې یاره تقریبا 2500 شمولیتونه ما وکړل الحمدلله زموږ د مشرانو په هر محاس باندې او په هر ډګر باندې ستاسو خدمت کړی دي او ان شاء الله به هم ستاسو خدمت ته تیار یو الله جل شانه دې په دې باندې د عمل توفیق را نصیب کی اللهم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم برحمتک یا ارحم الراحمین.